څرخه کا دا و هو دا ده څرخه کیږي. ها دا دي دا د ولاړ د سبا څنګه د نه انشاء الله غو طرف ته ولاړ دي جه طرف ته راسته مولي صاحب دا دي د کوم ولاړ دي ښه یو هو ادنه یا یار ولاړ دی یو د دې دی والو واخوا ته ولاړ دی یو د انا په طرف کې د دې د انیا دا دي مولي صاحب کوم دي دا څنګه انیا دا دي تیار ما شاء الله ما شاء الله هو په تاټ څه دي هو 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 اورم اجي دغه جټه مان ته دیو.